كارثة واي كان عاوز يسوي كرتون ايش هذا؟ السبي زلو السبي دنيا تصوير لها حتى ولم السبي زلو السبي دنيا تصوير لها حتى ولم دخل ارمان دغر اسوا تصوير لها حتى ولم او پستر جون په بي وسای میرا شو خاندنن پستر جون په بي وسای میرا شو خاندنن استاد غرور د بي خندا تصوير لها حتى ولم او تمي په مودي مها قبر لخازي پلتا ارشاد تمي بمړني وه قبر لخازي پلتا زب پستر گو کې داستا تصویر له حد ته ولم او تک په خپل جی پاک لک لک د غر ولاړې زری خان هم د خپل وپا تصویر له حد ته ولم ډیر ښه ډیر ښه دا یو نظم دی ملنګ صاحب د مینې رنگ شراب ارشاد شراب سکل خو شراب نه دی شراب سکل خو شراب نه دی د مستۍ او سمندر دی دا ارمان امید سایه کې دا بڑاس ته خوږ ځیګر دی د جانان د سترګو اوښکې کې د جانان د لب سرخی ده یو جنون دی یو خمار دی یو رنگینه زندگی ده د لیلا د مینې رنگ دی د مجنون د جنون ساز دی دا فلسفه د زندګۍ ده دا یو پټ د ژوندون راز دی فلسفه د زندګۍ ده دا یو پټ د ژوندون راز دی د سحر د شبنم ساس کې خوشبوی ده د ګلانو یو سرور یو مزه ده یو نغمه د بلبلانو ان الحق به منصور نو کدای آه د زړګي نو د سپوږمۍ به رڼا نه وه خور به نوم د سپرلي نه و نه به دا دنیا وه جوړه نه به دا زیب و زینتو نه به ادم هوا پیدا و نه به جوړ دوزخ جنت ډیر ښه ډیر ښه ډیر زمانه